Pa' ti soy guaya. Es estás a pasar nan como. Erunez, estás a pasar man en nan namus como. Tasi chicam de nos anam khanan, jur kiri khanan. Proroba de retarache, aurora kale yo balajo kale bal balaj. Aurora saro pota machauli. Aula bewe is among them is duri when you wala. Ludabatini sina. زان خانان جور کلی اورورا ایسی تناس کی اوش پکش پگرا غنشی آش پکش پگرا غنشی نو پا دی خوکار نکی گی اورورا چه مزدوری نشه که ولی نو دی خپل پاکستان ترازه اورورا دا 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 لات خو ما وصولی ده اورورا دا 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 کم نیدارین چی کلی دا سعودیو آه دا ول دیر شیر آغنشی د دنیا خلکو دا د کارتین د دې په ډیره کې نه او دا چې کوم د ځان نه خانان جوړ کړي خلکو زم زوري له لاشم پیسې وګټم پلار لې راوړم رور لې راوړم او د ځان نه خانان جوړ کړي نو په دې وزن خو مزدوري نه کیږي وروره به دې په دې خپل ملک کې وروره مزدوري نه کوي وروره دلته دې ځان نه مزدوري دي نو زه دا وایم چې وروره مزدوري دی که مزدوري او که نه مزدوري نه خو قطعا بغیر نه کیږي وروره نو موږ دا وایو چې مزدوري وکړي او ورورا که مزدوري نه کوي نو وروره دی په دې خپل پاکستان ته دې راشي دې پاکستان ته دې راشي ورونو ناظم صاحب وی عارف خان خو دې خپل پاکستان ته دې راشي وروره یاره زما خو دا مازغه سماړولی دي اورې وی بی وی بی وی منگ نی پیسی ونی ولی نو نبی تینی چی رو را یا وی دا ما سوار لسکاله و شو ها او وی ما دری لکن پی را لیگی سوار لسکاله و دری لکا ها زاما دالا بی مزدوری یا دول کلی ندا رو را نو تسوی نو زدا وی ما چی دا خلق پیسی دا دونیونو پیسی را لیگی زالیم دا یا او کسورا توی پا جرمنی کی وی را گلی ها د سندا په شانتنی او وی کار له سره نه او وی چې موږ کور را پچی د زازې خلې مزه کوي ها لا له ګل تاسو د کورونو نه را پچی وو په جرمنی کې او په اورور د جرمنی خلک یو تاسو په کورونو کې چې کور نه را پچی وو او مزدوري ولې نه کوي د دلته جګړه کې نو زه له جګړې دا کومه چې دا مسافران دي او د دې نه د څه خبره مې چې دا خانان دي وروره او مزي چرچې کوي او کارونه نشته 15 روپۍ مې ونه ګټلې سړی وی زم وکړي او بیا روپۍ مې خرابې کړي او بیا دغه ډول سره د اړیکه یم قسم په خدای ګورې دا مزدوری نه کوي که نه قسم په خدای ګورې دا مزدوری نه کوي دا د اړیګانې کوي د دې ورونو له د خاندان له دا پیسې رالېږې که نه قسم په خدای که مې ولیدی نو پرېدمم اخوا دې خوا سړی نه یم زما نوم جلات خان ملک دی خو مزدوري م نه کولی نو درپسې درځم سعودي عرب ته درپسې درځم او جرمني ته م درپسې درځم پرېدمم چېرته او پهلته م رانه د خلاصې نه وي